د یو سوال کړی دی، و یو سړی دی هغه د جنابت لپاره غسل کوي، او د غسل په دوران کې د اودس مات شو، او داسې داسې مات شو چې دنه هوا لاړه، نو دې سره اوس د غسل مات شو ټول. جواب: د بدن نه هوا وته په دغه معروف لار باندې، د دې سره اودس ماتیږي، غسل نه ماتیږي. نو ګوره چې کوم سړی غسل کوي، ده د خپل عورت سره لاس ولګو، یا تشي میچازي وکړي غسل په دوران کې، یا د دنه هوا یا اواز لاړو، نو د دې غسل پوره کړي، وروسته دې اودس وکړي. اودس به ولیکي، اودس یې مات شوی دی. ګوره دا مسله ما ذکر کړې وه عمدت الاحکام په درسونو کې، چې هغه غسلونه چې هغه عبادت دی، چې کله دغه غسل دې وکړو بیا اودس ته پکې ضرورت نشتی، لکه ستا اودس وشو تا په دې نیت کړی عبادت پهنی، لکه یو سړی دی د جنابت غسل کوي، اوله کې چاردام وکړو یا ونه کړو، صرف غسل یې وکړو، دې منزل تللی شي که نشي تللی؟ تللی شي. خو که د غسل په دوران کې د داسې څه وکړو چې له هغې سره اودس ماتیږي، نو دا اودس څه شو؟ هغه مات شو. نو دی دې دا غسل وکړي، غسل دې پوره کړي، خو بیا چې کله مانځله ځي نو څه دې وکړي؟ بیا دې اودس وکړي. او که اودس نه وي مات شوی او غسل یې وکړو، مانځله به کتلی شي؟ په دې ماته پته، تاسو ډېر مسلې په دې ما ډېر ملګري پوه هم نه دي، ځکه هسې د عباس بکې هسې دې سر وړه. دا ما ته استاد بولش ډېره اوږده پلنه مسله بیان کړه، خو هغه چې کله تاته ویښ نه شي، دا خو صحیح شوه، موږ وضاحت کړی خو چې کله تاته ویښ نه شي، نو ویښ بیا جواب هم ټیټ ورکوي. هغه غسل چې هغه د عبادت په نیت وي، یعنی جنابت ته ولیکئ چې تا نه بی اودسي ختمه شي، نو چې بی اودسي دنه ختمه شوه نو موږ نشي کولی، او ته رالې اسې لامبې ګرمي ده، بیا به اودس لازم کړي، ولې ځکه چې ستا د غسل عبادت خو نه و. ښه، دا یو ورور سوال کړی دی، و یو سړی سهار د خوبه راپاڅېدو او د سهار د مانځه اقامت کېدو د جنابت په حالات کې، اوس که دی غسل کوي د دنه جی مونځي، نو دی دغه کولی شي تیموم یا اودس سهاردم دې وکړي، وروسته بیا غسل وکړي، لکه اوس دې څه وکړي؟ اودس سهاردم لاړ دې شي، څه دې وکړي؟ مونځ وکړو، بیا چې راغی بیا به څه وکړي؟ بیا به غسل وکړي. جواب دا یاد کوي چې کوم چا باندې غسل واجب شو د جنابت د لاسه، نو د ده مونځ نه صحیح کیږي صرف په چهاردام باندې، دی به لازم غسل کوي، او دی به غسل کوي اگر که جمع پکې لاړه شي. یو سړی د خوبه لیټ راپاڅېدو او دنه جمعې وخت ځي، نو دی به غسل کوي اگر که جمع ته لاړه شي، ځکه چې د وخت اصل کې دقه دی چې کوم وخت کې د خوبه راپاڅېد، الله یې په دې نه رانیسي کې دی معذور دی. او ځکه امام ترمذی، امام نسائی، امام ابو داود، امام ابن ماجه د ټولو یو روایت راوړی دی چې بعضو کسانو د رسول صلی الله علیه وسلم په مخ کې د خوب تذکره وکړه، چې کله ناکله د خوب د لاسه موږ لیټ راپاڅو، نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي: انه لیس فی النوم تفریط. که یو سړی اودی او ناخبره دی، اوده خو ناخبره دی، او دی اوده پاتې شو، دې کې څه خبره نه ده. مسله وي د هغه چا ده چې دی ویښي او لمونځ د ده نه بېټېمه کېږي، یا قصدن دی اول نه ارادې چې زه به لیټ راپاڅم، د هغوی مسله ده. یو سړی اوده دی در پاڅېدو ارادې ده او دی نیټ شو، ده باندې څه نشتي. فاذا نسی احدکم صلاه او نام عنها فلیصلیها اذا ذکرها. په تاسو کې چې څوک اوده شو د مانځه نه، یا تېر شو چې کله راپاڅېدو ودېږي، نو د ده ټیم دقه دی، د کوم ټیم کې چې دی راپاڅېدو، نو دی به لازم څه کوي؟ غسل به کوي اگر که جمع ته لاړه شي. والله اعلم. په دې باندې به اکتفا وکړو، ان شاء الله باقی چې کوم سوالات دي
داغي جوابات با پر روان نشست کی کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی با قرآن و با حدیث باندی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.